هم با سپین تعلیم یافته شي، هم با تور تعلیم یافته شي، تعلیم په جنۍ وکړي چې ټول کور تعلیم یافته شي او بغیر د جنکو نه نشل کیږي نه بشل شي، بغیر د جنکو نه نشل کیږي نه بشل شي، د دغه جنکو په سر پر د سړی خپل شي، د پلار د پټکی ول شي او د ورور د شملې ګل شي، سره د شاه ظلمو دی په هر لور تعلیم یافته شي، تعلیم په جنې وکړي چې ټول کور تعلیم یافته شي. اوس هم پیاوړي ځوان قدر او د پی ټی ایم هالند مرستیال مشر هغلی امین پښتون صاحب ته بلنه ورکوم چې دری سره شي او خپلې خبرې را سره شریکې کړي. امین پښتون صاحب. استر او لایزال رب پسپیتلی نامه. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د هر څه مخکې د مجلس و درنو میلمنو ته، مشرانو، خویندو، ورونو، محترمو ښوونکو او ګلالۍ زده کوونکو ته شراغلاست وایم. خدای مو راوله هر کله راځي. ډیر خوښ یم او د ویار ځای دی چې د جلا وطنۍ د دومره مشکلاتو سره سره په داسې واضح ناسته کې ګډون لرو چې هغه د خپلې مورنۍ ژبې یعنی پښتو د زده کړې او پیاوړتیا په مخه جوړه شوې ده. دوستانو، علم د اعلی د طرفه څخه پر بندگانو فرض کړل شوې وجیبه ده، نو بې له شکه چې په حاصلولو کې د بندگانو خیر وي. دا چې علم د اعلی د طرفه پر نر او ښځه فرض کړل شوی او په قرآن کریم کې ذکر څنګه شوی دی، تر لمر روښانه خبره ده. په دا باب یو رقم او بل رقم تفسیر کول یا بهانې لټول او جوړول د لمر په دوو ګوتو پټول نه، بلکې د اعلی د کلام په دوو ګوتو د پټولو هڅه ده. د داسې عمل تر سره کوونکي دی خبر وي چې دا کړنه د اسلام د سپیڅلي دین د شروع څخه د منافقینو او مشرکینو خصلت وو. په مجلس کې مشران شته چې د علم او تحصیل په قرآني او شرعي اړخ یې خبرې وکړلې او د علم د حاصلولو اسلامي ارزښتونه یې بیان کړل، خو زه راځم د خپل ویر لړلې خاورې د ملالیو خوندو او پتمنو مندو د علم او تحصیل په باب یو څو خبرې کوم. دوستانو، تاریخ ته په کتو سره په یقین سره ویلای سو که د زرغونیا ناصر علم نه وای، موږ به لوی احمد شاه بابا د افغانستان په تاریخ کې نه لرلای. د ستر میرویس خان نیکه شتون هم د نازو انا د علم برکت دی. زه ستاسو څخه پوښتنه کوم که د هیواد مور د مور سلطان بیګم او د ملکې بی بی سرایا سره علم او پوهه نه وای، بیا به مو د افغانستان د ازادي او ترقۍ ځلانده مشر شاه غازی امان الله خان د کومه کولای؟ چې لیرې ولاړ نه سو، افغانان په تیرو 15-30 کلونو کې د خورا سترو کړاوونو سره لاس او ګریوان دي. په افغاني ټولنه او خصوصا پښتني ټولنه کې د ښځې د سترو محرومیتونو سره مخ دي. په خاصه توګه علم چې د خوندو قرآني او شرعي حق دی، په لوی لاس ترې بې برخې کیږي، چې همدا د افغانستان د بربادۍ یو لوی لامل دی. چې یو څه سپینې او په ساده لهجه ووایم، مطمئن یم که افغانه مور د علم څخه برخمنه وای، هیڅکله به یې زوی د خارجي توپک په لاس په خپل کلي او کور کې مدویدار اربکۍ نه جوړېدلی. همداسې که د نن د واکمنو میندې د تعلیم څخه برخمنې وای، په هیڅ صورت کې اولادونه دې ته نه پرېښودل چې پرون یې د خود غرضو او دوه مخو ګاونډیانو په غوښتنه او لمسون د خپل کلي په جومات کې بمیشي وای. په همدې اساس مو د واکمنو څخه سوال غوښتنه ده چې همدا تاسې غونجې د یو بلې بې علمې افغاني مورکۍ زوی خدای نخواسته په مقابل کې همدغه ستاسو خدای ناتاس او ظالمه ګاونډیان ونه روزي، چې اوس یې هم موږ د ډیرو پیښو شاهدان یو. نو د خپلو پتمنو خوندو پر مخ د ښوونځیو دروازې خلاصې کړئ. زه مطمئن یم چې په دا کړنه به مو نه یوازې خپل ځان او واکمني د یو لوی بلا څخه خلاص کړي وي، بلکې افغانستان به مو هم د کلونو د بربادۍ څخه ژغورلی وي. په آخر کې یو ځل بیا هم د تالار د راغلو دوستانو څخه یوه نړۍ مننه کور وطن.